يحلون بها من أساور من ذهب ولؤلؤا حرير وقالوا الحمد لله الذي أذن إن غفور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله مولانا العظيم. محترم مکرم صدر محفل، اکابر علماء کرام، د دې دینی مدرسې اساتذه، طلباء اعزام، او د دې کلی سره تعلق کو د الله په دین باندې مینو سره محبت لرو، نارینه او کورونو کې اوریدونکو زنانو، زستاسو غیتر په دغه وخت باندې سحر او تاسو بچو ته قرآن په ناظره هم وښودلو، قرآن حفظ ورته هم وښودلو او د قرآن کریم ترجمه او تفسیر ورته هم وښودلو، نارینه بچو ته درته هم وښودلو، زنانه بچو ته درته هم وښودلو. د قرآن کریم آیتونه ولیکم، د دې خلک قرآن ویل د قرآن حصه ده، لکه څنګه چې عام کاغذ قرآن په لیکلو سره قیمتي کېږي، دغه رنګې ستاسو د بچو وختونه د قرآن په تلاوت سره د علماو قیمتي کړي او دا د الله فضل او احسان وګڼئ چې په دې دور او په دې زمانه کې الله ستاسو کورونو ته د قرآن تلاوت کوونکي ژبې در نصیب کړي. دا د دې امت خاصیت دی او دا د دې امت امتیازي شان دی چې الله رب العالمین په دې امت کې داسې خلک پیدا کړي چې د هغې د وجود نه به الله د خپل دین خدمت اخلي، د هغې سترګې به د قرآن تلاوت کوي، د هغې غوږونه به د قرآن تلاوت اوري، د هغې ژبې به د قرآن تلاوت وایي، د هغې په لاسو کې به د قرآن پاڼې اوړي راوړي، د هغې په سینه کې به قرآن وي، د هغې مخ نه به د قرآن نور ښکاره کېږي او د هغې مزغو کې به ذهن کې حافظه کې به هم قرآن وي. تېرو امتونو کې صرف د وخت پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هر څوک به و هغه ته به دا اعزاز حاصلېدلو چې آسماني کتاب به یې حفظ کړو. سیدنا موسی علیه السلام ته چې کله الله رب العالمین تورات نصیب کو په تختو په الواحو باندې لیکلی، موسی علیه السلام چې د تورات تلاوت وکړو نو پوهېدو چې د الله نه یو څو دعاګانې وکړي، وایي ربه انی اجد فی الالواح، د تورات په دې تختو کې مې یو څو ناشنا خبرې وکتلې أن أمة من الأمم هي خيرها وأكرمها عليك يا رب العالمين. الله ولې تورات تختو کې مې دا خبره ولوستله چې یو اخرنی امت را روان دی او هغه په ټولو امتونو کې الله په تا ډېر ګران دی. الله هغه امت هغه په تا ډېر قدردان دی او الله هغه په تا ډېر عزتمند دی. الله ما د هغې یو څو خاصیتونه یو څو صفتونه دا په دې تورات کې ولوستل
रब्बाने सिफत इन्नहुमुल आमिरूना बिल मारूफ वन नहूना अनिल मुनकर। अल्लाह तौरात की लिखी थी कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखरने उम्मत अभी की वो और सिफत डाली कि आवाज न तो इंसान द खैर की बड़ी सोच बने की और उम्मत द खैर की बड़ी सोच तो और तो बदल लेकिन खबर क्यों तो बदल न बे माना कई दादा मौलाना से जिहा मदरसा तक दोला पड़ेगा रास्ता सुधनी वजूद पारे दोला पड़ेगा नन अख्तर पता सुभान दे नन द कुरान तिलावत उनकी से विस्तार से कुरान दर्जी नन द हाफिज कुरान द प्लार जोड़ेदल एजाज तासु ته ملاويږي د محشر په میدان کې به هم د حافظ قرآن د پلار په حیثیت باندې تاجونه تاسو ته ورسېږي مزید استاسو او غمونه ټول زمون په سر د علماء په سر د دې امت خاصیت دی الله دې کو سینو کې یو درد کې خدای دې یوازې خپل ځان سوچ ونه کوي د بل مسلمان ورو سوچ هم کوي مدرسہ دا دینی همدردی دا دعوت و تبلیغ محنت دا دینی همدردی دا تبزان لخبر خبر کے سمجھے خدا کی باوجود زدر پس نرزم کو گش کی او دا طویب جمانزن اوست جماعت راگلے دے تبلیغی جماعت راگلے دے او آگی بمانزن اوست دین خبر رکھین و تمانزن کم شریک شا او دا مانزن اوست دین دا خبر ہم باورا دا علماء چې متاسو په کورونو د غشتونه کوي دا عالم په خپل خبره کې سمولي او په خپل خبره کې سمولي او د دې سره ستاره خبره فکر کوي چې کوته د دې ځای نه فرمان الله تعالی نو ستاره ولې نبی عليه السلام د محشر په میدان کې خطا وکړي زما امت کې مجرمان دي دا علماء کوشش کوي چې نبی عليه السلام سره د دروغ کوي دا الله رب العالمین سره د دروغ کوي بتا تو بھی سے روزے لا شاہ خیر پرستار کوتا سے روزہ کو لگا ور مطلب دلی تبصا ملاوشی کوتا انہا لگا ور نسب ملاوشی گٹ استاد فائدہ استاد خیر استاد البتہ مشاقت ازمون سر دی دا علماء چې دوی د جمعې په ورځ دوی په مقبره کې دوی په غم او ښادۍ کې موږ او تاسو ته واعظ او نصیحت کوي مخبر چې د دې سره کوم علم دی هغه ورته الله خدای دی هغه ځان سخت او تکلیف کې تاسو راوړل دا کوم علما چې موږ ته لګیاتي چې هو خلکو د خپل عقیدې تحفظ وکړي یاد ساتي الله او الله د رسول سره دینه مو پرېږدوي دا د دنیا بادشاهان او منبران دا د دنیا زر او دولت دا د وسو ورځو سيزونه دي الله رواني دا الله محبوب صلی الله علیه وسلم د محشر په میدان کې مخې ته ودرېدونکي قادیانیانو ملګرتیا مه کوه قادیانیانو له وحدې مه ورکوه قادیانیانو له عزت مه ورکوه د کوم سړي د لاسه چې د نبي مهربان په سینه او په ختم نبوت نه خنجر ګزار وشو دا سړی واجب القتل دی د وحدې مه ورکوه پاکستان دا علماء ولې ویګیا دي دا زما استاد آخرت سوچ کوي هسې نه چې ته په حوض کوثر نبی علیه السلام ته مخامخ شي او الله ارشاد وفرمایي چې د نبی علیه السلام دا امتي د لارې نه وباسي نبی علیه السلام په دغسې شاته چغې وهلي یا رب اصیحا بي اصیحا بي یا رب هؤلاء من امتي الله دا خو د بودالۍ دا د فلانکۍ محلې زما امتي دی الله ورته فرمایي کوستا امتی دې کوستا د لاسو د کوثر د جام حقدار نه دی زما حبیب تا ته سبق ما لا حدث بعدك ستانه ورستو دې په کوم لار روان شي دا علماء دا زموږ او تاسو په خیر د باندې لګیا دي سوچ او فکر کوي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم امت ته الله دا خاصیت نصیب کړی دی موسی علیه السلام ته الله سوال وکړ زيو دعا کوما یو سوال کوما افلا تجعلهم من امتي الله دا نبی علیہ السلام د امت عالمان دا نبی علیہ السلام د امت تبلیغیان دا امت نبی علیہ السلام د امت واعظان دا نبی علیہ السلام په امت کې د مدرسو استادان الله دا زموږ امتیان نه جوړي د محشر په میدان کې کومه پسې وسکوي کله ولاړ
دا ارزو سوقي سيدنا موسى عليه السلام کوم ځای کې کوي کولیتون کې لاسو کې د تورات تختې نشلې دي او الله نه غواړي الله رب العالمین ورته جواب ورکړي تلک امه احمد صلی الله علیه وسلم دا زما د مدینه د جنت نمبر دا سعادت د هر چا نه کوم موسی علیه السلام بیا سوال کړ الله كفارة ذنوبهم الصلوات الخمس إني أجد في التوراة الله توراة کې نور نشته د نبی علیہ السلام د امت د مغفرت خوري آسان دي بس چې موږ وخت موږ کوي د ماسپټین موږ جو کو سحر ماسپټین پورې کړي ګناونه الله معاف کړي مازیګر موږ یو کو ماسپټین مازیګر پورې کړي ګناونه الله معاف کړي ما خام موږ یو کو مازیګر تر ما خام پورې ګناونه معاف ما پښتن موږ یو کو ما خام نه ما پښتن پورې ګناونه معاف سحر موږ یو کو ما پښتن تر سحر پورې کړي ګناونه معاف الله جديد ما في غير آسان إني أجد في الألواح الله ما للتوراة يوبل أجل خبره وكتب يعملون الصالحات ويأكلون الصدقات نشنا خبره وكتب ورد النبي عليه السلام دا أمات جديد بار زكاة حلال زكاة أخستل حلال حلال كتير أمتون كخو طريقة دعوة چې چا به زکات په خپل مال نه وباسلو زمیندار په خپل غنم او جوار او دغه رنګ چې کاندینو تاجر با 100,000 او 100,000 روپۍ او درهم راغون کړل او دغه بسر باندې لګي وو د اسمان د طرف نه اور راغی نو چې دا چا مال با هغه اور اوس وځو دا به د خبرې علامه او د شریعت د رزق حلال او زکات الله تعالی او چې دا چا مال به اوس وځي نو هغه د خبرې علامه بوا چې د مال حرام دی او د زکات الله ته قبول نه دی خو د دې نه انسانیت ته فائدہ نه ملاوي د زکات او د نبی علیه السلام امت کې غریب براله کې د مالدار نه زکات اخلي مالدار براله کې غریب ته زکات ورکړي تؤخذ من اغنيائهم وترد على فقراءهم نو عجیب خبره د نبی علیہ السلام دا امت ور دوی په داخلي خوري دا زکات دا وخیره د مال دا وخوري او صاحب المال دا دوی خوري او دا دې باوجود يعملون الصالحات منزونه د تلاوتونو د الله ته قبله عجیب خبره یا رب اني اجد في الالواح الله ما التوراة والأخطوط لا أكتب اناجیلهم فی صدورهم آسمانی کتابونه به دې وسیلو کې محفوظ پراته وي دي به حافظان د نبی علیه السلام امت کې حافظان وي الله تیر امتونو کې امتیانو ته سعادت باندې ورکړي د تورات حافظ موسی علیه السلام صرف د انجیل حافظ صرف عیسی علیه السلام نن په مقدس مکه باندې عیسی دا د ټولې دنیا د ټولو نه لوی مذهب دی مطلب دا چې خلق منونکي ډېر دي او د هغې باوجود په سالم عیسایي دنیا کې چې تقریبا د 3 اربو د پاسه ده په 3 ارب عیسایانو کې د انجیل یو حافظ نشته دی اوس راشه مسلمانانو له الحمدلله استاد د دې نه خبر زه د خپل کلی ټول ورسره خبره درته کوم زموږ په ټول ورسره کې نارینه او زنانه حافظان په یو کلی کې دا د 2000 مسیوا دي الحمدلله هر دویم دریم کور کې حافظ قرآن دی نارینه او کلیشته زنانه او حافظ ده چې کله کله رمضان شریف کې پاکستان کې چلتا مسجد کې ختم قرآن کې تراوزم لفاظ خلق مخي ودريږي سوګرستو ودريږي د ټیمونه کې پاو سات فرق وي د خپل پیری په دې کوشش کې چې دیګا د هر دویم او دریم کور نه قرآن د تلاوت आवाज راوځي حافظان ډیر دي جمعهونه کم دي نو بس کورونه کې بزان د خپل رونه او خپل والدین ودري او قرآن کریم ختمونه دي په هر دویم دریم کور کې قرآن کریم په تراوت ختم کیږي زموږ دي زه دې وجه نه خپل کلی د تور سره خلکو ته وایم
زویم دا پتا شو چې الله د مال باران جوړ کړی دی او حلال رزق الله فراغ درکړي د دې بنیادی وجه دا تاسو په خپل بچو قرآن وایي د دې په مدرسو کې طالبان دي کوم مال چې الله دا الله په دې باندې لګي تاسو ته خوشحالي او خیر او برکت پیدا کړي او برکت پیدا کړي خیر او برکت او د توګالیو د ټول شکرستو الحمدلله دا دې توګالي دا د علماء او د حافظانو په نسبت د نورو کلو باندې الحمدلله دا مرکزونه دي او دا ډیر کوي صرف په سختلنی کال کې زموږ د پاکو مدارس پاکستان کې 78800 د قران کریم حافظان دي قوم ته خپل دوی د دنیا په مخ باندې په 198 ملکونو کې د حرمین سمیت دومره حافظان د قران په دنیا کې نشته چې په پاکستان کې څومره د قران تلاوت چې په پاکستان کې کیږي د حرمین سمیت په اسلامي دنیا سمیت او بل یو ملک کې د قران دومره تلاوت نه کیږي زما محترم ورو موسی علیه السلام د الله نسوان کې الله دا د قران حافظان د نبی رسول الله په امت کې زموږ په زموږ او تاسو کو ډېر کم خلک براسي چې تعلیم وکړي موسی علیه السلام وی الله زموږ په وخت دا د نبی رسول الله په امت حافظان افلا تجعلون من امتي الله دا زموږ مدیان ته جوړه چې د محشر په میدان کې په هغه څه بلکونو حافظان ولاړو الله ورته جواب ورکړي په ټول کې تلک عمر احمد صلی الله علیه وسلم نا حافظان د قران د صرف او صرف د نبی علیه الصلاه والسلام د عقیده سر مبارک د تاج او تخت ختم نبوت زمین او ملګری دي دا غمی او ملګری صرف د نبی علیه السلام د ختم نبوت په تاج کې شي دا بل ځای نه نصیب شي سیدنا موسی علیه السلام نے درخواست کی اللہ ابنی اجد فی الالواح ما دے تورات کی یہ خبر درستنا انہم یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون حتی یقتلون الدجال الاعور اللہ نبی علیہ السلام محمد کی مجاہدین ہوئی استاد رضا دپارا بخبل سر ورکی دوخ مغروری کا کڑائی بناتائی چا زور زبردستی بنه ګوري الله ستاسو طاقت ته وګوري او باندې توکل کوي د جهاد میدان ته وردان دي تر دې پورې چې دجال کوم سړی کوم چې قتلې الله د نبی عليه الصلاه والسلام د امت مجاهدین په ډېر په الله رسول کوئی سیدنا موسی علیه السلام دا به سره سامانه په حالت کې فیضاش دې کپڑے شلیدلے مخالف دشمن سره ټمبل دے وسائل دی میډیا دا ډرون دی ورسره مدر اف دیوانس دی ورسره کیمیکل او بایولوژیکل ویپنز دی ورسره په ټول دنیا کې بدمعشي ده یو لوی طاقت دی امریکا ځان ته وایي او د سره رئیس دی تر څو وړای په زندگی او باقي مون گزاره کوي او په وخت مثبت کو د مانځه د مستو دعا واړي چې الله اسره سره مشترک کړي مالشه الله رب العالمین دې د کشمیر د افغانستان او د فلسطین سمیت د کفر خلاف جهاد کوونکي مجاهدینو ته غلبه او فتح نصیب او ان شاء الله دنیا تسلیم کړه چې نن په افغانستان کې سلویخ ملکونه د نیټو راغلي دي او سره د خپل ټکنالوژۍ نه رافیل شو او د تکبیر غږونو او د تکبیر نارو له الله فتح او کامیابي او برکت نصیب زما هغه بوزدل جرنیل هغه ډکو او هغه بے غیرت جرنیل ځان ته جنرال پرویز مشرف وي خپل کتاب کې لیکي اندلال نافای راغلی کتاب ما چې کله د مجاهدینو امریکای ته خرڅول کول نو یو زنانه و د مجاهد خبر وا بیبي وا دا غي په غیب کې د خوار او د ماشوم دا د خپل لیکلي دي کبینه انسان نو ما د مور
یو قیمت د امریکای په ډالرو کې اخیستی دی او د هغې په غېږه کې شیرخوار ماشوم پی راوړونکی ماشوم ما د هغې په ډالرو کې د امریکای نه ځان له قیمت اخیستی هغه جرنیلانو چې ملا عبدالسلام ظریف نوم دی سفیر دا د سفارتي آدابو د جنیوا کنونشن خلاف دا چې بندیانو گرفتار کو په دې باندې او هغه واپس رها شو نن دی الله نظام ته وګوره نن هغه قیدي چې زمونږ د استاد یو بزدله جرنیل د کپړو نه لګړ کړی و او امریکې ته حواله کړی نن هغه د امریکې په مخ کې د فاتح په حیثیت د قطر په امن معاهده کې ناست دی او دستخط کوي امریکا نه ذلیله کړله او چې د چا په لاس کې اتکړی وي هغه نن لګیا دی هغه شرطونه ږدي چې په دې شرط در سره وکړو دا د الله نظام ده مشرف الله تعالی زما محترم ورو د کرونا وبا تاسو نه کتل الله خپل طاقت د انسانیت په نه بوللو خلق بدمعشي شروع کړي میرا جسم دې مرزي زما وجود زما مرزي الله وتوخذ الاسماء وجودهم من الاسماء مرزي مطلع وجود دې زما په اختیار کې او مرزي دې هم ستانه را زما په چلیږي نن هغه وجود والا سره د کور نه بهر راوتلی شي نن ایرپورټ کې 50 کې سفر کولی شي هر طرف ته لاک ډاون د هغې خلکو غرور الله مات کو تاسو څه اختیار دی په سترګو نظر نه راتلونکې کرونا وایرس د ټولې دنیا ټکنالوژي او خدایي فعل کړله او تر اوسه پورې د هغې د حفاظت او د تحفظ لپاره یې ویکسین تیار کړی الله خپل قدرت ښیي خلکو ته تاسو فرعونان جوړ شوي یې کومو علاقو باندې چې تاسو ظلم کوو شام او دمشق ګورئ دا ارض الانبیا ته د شام کې علماء لیکلي دي تقریبا کم 70,000 انبیاء کرام الله تعالی خاوره رالیږلي ما د یو ماشوم د هغه خبرې مې اورېدلې نو شام کې هغه کور باندې بمباري کړې وه پلار او مور هر څه ورته شهیدان کړي د ده په دې سترګو کې غټې غټې اوښکې دي او دی په یو ویډیو کې انټرویو ورکوي یو سړي ته وایي وایي سأخبر الله بكل شيء وزه به په تاسو باندې الله دا ټولې خبرې کوم خلک چې په خپلو کورونو کې محصور شوی نن الله په ټوله دنیا دا ګډون راوښه زما د شام مسلمان بچی په خپلو کورونو کې تنها ناست دي تاسو په بازارونو کې ګرځئ الله کرونا راوسته او ټوله دنیا یې لاکډاون کړ الله به د بچی خبره اورېدلې هغه وویل سأخبر الله بكل شيء زما محترم ورو دا د الله نظام دی په دې کې د الله دین سره مینه لرونکي خلک کامیاب دي ژوند باندې هم کامیاب دي مرګ باندې هم کامیاب خپل کورونه د قرآن په تلاوت باندې منور کړئ اسانه طریقه ده بچې مدرسې ته راولئ تاسو په دوبۍ کې ځان له خپله دیاري مزدوري کوئ بچې د قرآن تلاوت کوي په مفت کې ستا په نامه اعمال کې راغلی حرف د یو تلاوت د یو حرف په سر لس نیکۍ الله دیږي دې چې ختم کړي د قرآن په یو ختم باندې چې دې 3 لکه سره پاسه حرفونه تلاوت کوي نو الله رب العالمین په کې 10 لکه نیکۍ ستا په نامه اعمال کېږي ته ځان نه خبر نه او ستا په رزق کې به الله فراخي راولي چې ته بچی را کور ته پیسې راولېږې هلکه بچیا ګوره مدرسې ته چې ځې ځان سره دې نه خرچ واخله ها بچیا دا ستا کپړې دي بچیا دا ستا پیزار دی نو ستا رزق کې به الله فراخي راولي عمده شام یو عالم دی شیخ هشام الدین البرهانی رحمت الله علیه هغه د خپل نیکه یو واقعه بیانوي او ډېره عجیبه واقعه بیانوي خو دا خبره کوم یا بس کوم هغه وایي په دې دمشق کې شام یو ښار دی په دې کې یو قبرستان دی هغه قبرستان کې یو سړي به مزدوري او دیاري کوله
نو په دیاړې باندې به تورونه کنستل چا مړ وشو هغه ته سوال جواب وکړل هغه دانو خبر وکړه هغه خبر وکړستلو تدفین کې ور سره خبر ورواړول اقدام دې ور سره وکړو سړې دوی چا ولا پیسې ورکړي حفار ورکړي حفار دی وای و یو ګړې اقرار راکړه چې زما ځوان بچي مړ دې هغه خبر وکړه ما ورته خبر وکړستلو هغه د جنازې نو پښتو قبرستان په ور سره لږ کسان راغلي ضرور دې کسان زه دې ګرځم په خپل علاقو خدمت کوم ځوان ځان شوی دی مورې ولې په تکلیف کوم دا نور خلک ولې په تکلیف کوم وایي چې په تدفین کې مې څنګه دا ځوان الګ لاش راوغستلو خبر کې مې کې وخوړلو ګټې مې راپاسه برابر کړلې خاورې مې راپاسه نه راوړلې دي دې درمیان کې را کفن لاندې وړل چې ما لاندې وکړل خبر نه دی یو فراخه دنیا ده شنه باغونه دي خپل ګورونه چې بلونه دي دوه کسان راغلل او زمان د مخې د کټو د لاندې چې کوم لاش پروت دی دا یې په خپل لاس کې وجود کو وې دي چې په سرمزره پورې لاړ یو شنه باغ راغله او هغه په خپل جوړه کې لاش پر ځان دی ما باندې به وشنا چې نو مال او شاته راو شو خلکو سفر راوخی جوړه او درې څلور کسان چې کوم موجود دي په قبر خاور ورواړولې او قبر یې جوړ کو زه چې هوښ راغلم ما ته چې دا باندې څه شوی ما ورته چې زه تاسو ته اوس واقعیا بیانوم تاسو به نه منئ خو بس ما چې څه لیدلي دي هغه ما لیدلي څه لږ وخت پس همدغې زنانه بیا سوال جواب وکړل چې زما بل زوی وفات شو قبر ورغلی زه راغلم ما قبر وکړستلو د دې دا بچی د الله شي چې کله راوړو ما ښکته کوز کو ګټې مې راپاسې کېښودلې اوس مې خاوره وراړه دې درمیان کې دا کفن بیا وړقېدو چې ما لاندې په دې ګټو په دې شروع کې وکتل یو لویه فراخه دنیا د قبر نه دی هماغه دوه کسان بیا راغلل او د الله شي دغه کسان مې په دې خپل الله شي پرې اوچتاو نو عزت یې تپوس کوم من انتما څوک یې لکه دا څه کوئ یہ تکرار خلق خیالات میں جب خبر ہے کہ خبریں شروع کریں خبر ہے کہ چاہ سکتا ہے اب بڑے دے ویاتی آتی ہوئی جمعہ اللہ رب العالمین نے طرف نرالی گریشی بھی فرشتی ہو اور اللہ دان علمہ اللہ رسول بس خبر مانے خبر مراوڑ والی خبر برابر کو زنانہ تنبیل جنامہ کے بچے سپار لیا زمان مردہ بچے سپار لیا دام زمان ما ورته وی چې دې ډول څه کار کوو څه عمل کوو عمل نه خبر دا وړاندې بچي دا وړاندې بچي چې وو د مدرسې کې وو او قرآن کریم یې ترجمه کوي دا حافظ قرآن ما وی دا دې بچي وی دا دې بچي وو ترکان وو خو ته چې په دې اړې مزدوري وکړه نو هغه بیا راوړل دا یې ولې هم تعلیم جان ورول لګي چې پکې خو د جلستا خرچه ده ته زما په دې پیسو باندې قرآن کریم حفظ کړي الله اکبر دا سره دی وی مثلا هغه وخت یو عالم په دمشق کې هغه کې راځي چې ما د قرآن حفظ شروع بما دې چې عمر دوه ورته چې سره عمر دې ودی عمر کې حفظ کې بما چې نشي ارسچی بس ارسو چې مې یاد کو خو ما د حافظ قرآن فضیلت ولې خو ما جنتونه لیدلې دي ما د الله فرشتي لیدلې او ما د جنت شنې مرغۍ لیدلې دي د حافظ قرآن لاشي مشهور جدوره کې وجود کو او دا حدیث مبارک کې راځي وایي چې روح خبره ده لاش هم في حواصل الطيور الخضر دا علماء ناس زما محترم ورو وي ما حفظ شروع حفظ نورست الله توفیق راکو علم میں شروع کو الله رب العالمین لوی انسان جوړ کو نن هغه د حدیثو په استادانو کې یادېږي او شیخ عبدالرحمن الحفار زين صحیح الله رب العالمین دې زموږ مالونه دا خپل دین کې قبول کړي هم د ګټې ځای او یو ځای غواړو نه الله تسوال کو الله تعالی دین مې باندې چې څور سره کې ستاسو تعالی حکومت نه غواړو ولې حکومت را باندې بیا پابند نه پیسې درکوم او باندې نه درکوم دا شرطونه وي
پرون بجټ پاس شوی تاسو به لیدلی د یو سرکاري ملازم لپاره په 1 روپۍ اضافه نه کړي هغه چې کوم غریبانان غواړي هغه نه ورکړي او زموږ د مدرسو لپاره په 15 روپۍ کې خو دې دا کومه په کې ها یاد ساتي یو حکومت امداد هم قبلونه زموږ د دارالعلوم دیوبند اصول حشدانه کې لیکلي دي حضرت مولانا قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ چې زموږ مدرسه په سرکار امداد نه کوي یو دا خبرې دي زموږ د سرکار امداد نه کوي زموږ مشرانو ضرور اعلان کړی دی چې دا پیسې د واخلو موږ له مدرسو د صرف د رجسټریشن اجازه راکړه موږ ستاسو پیسې نه دي او د علماء ورونو ته وایي ډېر لوی فتنه او ازمیښت را روان دی دا منصوبه د مخکې نه جوړه او دا یو بین الاقوامي اداره ده فاینانشل ایکشن ټاسک فورس ورته ویل کېږي FATF او هغوی د حکومت ته دا وارننګ ورکړی دی چې په دې بجټ کې به مدرسو نه پیسې کېږي او د مدرسې استاد به د چندې نه تنخواه نه اخلي دا به د یو ادارې نه تنخواه اخلي او د هغې ادارې نوم دی NCHD نیشنل کمیشن فار هیومن ډیولپمنټ او هغه NCHD هغه چې په مدرسې کې استاد بھرتي کوي نو ټریننګ باندې ورکړي دا بیان به موږ کوي چې بخاري به څنګه پڑھاو هغه تعالی په خپل سورې اخلاص نه درځي ته په خپل تعالی دا په نشته ده چې قرآن څو سپاري دي ته ماته د ترجمه د خبرو طریقه ده خپل علم ته وګوره خپل جهالت ته وګوره ته علماء له ټریننګ ورکړي چې تاسو به درس څنګه کوئ نو دا هغه منصوبې او سره او پروګرام یې راځي چې پر روان کال کې به د دینی مدرسو د وفاق المدارس امتحانات دوی د خپل ایگزامینیشن بورډ لاندې کوي او د دې لپاره د فیډرل منسټري اف ایجوکیشن ته یو ډایریکټریټ جوړ کړی دا ډایریکټریټ نوم دی ډایریکټریټ جنرال اف ایجوکیشن نو دوی به وایي چې په کومه مدرسه کې سرکاري استاد سبق ښایي هغه مدرسې د رجسټریشن هم ورکوو د هغې دیني ورکوو او چې سرکاري استاد پکې سبق نه ښایي دا مدرسه به هم بندو او د هغې مدرسې رجسټریشن به هم نه ورکوو نو دا د دوی منصوبه ده ومکروا ومکر الله والله خیر الماکرین زمونږ نیک ډېر زورور دی زمونږ نیک تاسو ته معلوم دی زمونږ د ټولې دنیا د دیني مدرسو نیک الله رب العالمین هغه طاقت ورزاد بس ټیک ته دې خپل وسته کریمه خو دا الله رب العالمین فیصله ده چې زه كتب الله لاغلبن انا ورسولي الله فرمایي غلبه به زما او زما د استاسو زما د ملګرو وي غلبه به د دیني مدرسو وي ان شاء الله عموما د خپل خیره د توتاله دي عوامو ورونو ته وایم چې تاسو د دې دغورو او د دې خبرو نه بې فکر شئ خپل بچی سره موږ خالص نه راولېږئ موږ د قرآن کریم نه ډکه سینه درلودلې ان شاء الله دا به موږ کوو د دې ایمان موږ کوو ان شاء الله او دعا کوئ هغه علماو ته کوم چې د پاکستان په سیاسي میدان کې د دې دیني مدرسو د خدمت او د حفاظت او د چوکیدارۍ لپاره ولاړ دي او د هغې قائد حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب ته دعا کوئ الله دې زموږ د عمر نه هغې ته عمر ورکړي خو الله دې هغې له ډېر عمر نصیب ډېره دعا ورته کوئ مونږ چې دا مصیبت دی مونږ په ژوندانه د چا قدر قیمت دي زه دې ملګرو ته وایم زه تاسو ته افسوس درشي خو چې دا کار د قلندر د پاکستان د دې دنیا نه الله راوستل بیا به درته اندازه وشي چې په پاکستان کې خلک څومره د بې دینۍ لپاره لګیا دي او سازشونه کوي الله رب العالمین دې علماو ته دوی ته همت او طاقت نصیب کړي الله رب العالمین دې دوی حفاظت نصیب کړي او دا دیني مدرسې دا نن چې ستا بچي قرآن زده کو دا د مولانا فضل الرحمان صاحب ته یاد ساته خو هغه نه وی زما په ملک کې به دیني مدرسه نه وه او چې دیني مدرسه نه وه نو ستا بچی به څنګه حافظ قرآن شوی دا د هغه برکت دی الله رب العالمین دې زموږ د دیني مدرسې برقراره وساتي او دا اوس چې کوم حالات راغلي دي تاسو ونه کتل هر څیز راوړه په مدرسو او په تبلیغ پورې تړه د کرونا وبا په ټولې دنیا راغلې ده
पकार दादा ची एहतियाती तदाबीर बाहर से के हुकूमत मॉनिटर की जमा सदर ममलकत अवसर जुमात तबले बड़े रमजान शरीफ की और दखल को फासिले चेक करेगा तो ईमान ही हुआ है सदर से का तरह सब्जी मंडी दौरा करेगा ताज ने तपोस को सब्जी मंडी जब बताए मार्केट तदले बल से के इस रुपीस तपोस करे ना न चेक पोस्ट बांधे से बगाड़े लाते गए तो निचकुम साड़े पर तबलीग करा करे इस तरह और सरावा अगर तबलीग का क्वारंटीन सेंटर था और चिकुम साड़े पर लाहौर और कराची और पेंडे ना तो मार्केट में बाजार में को तारा रवान हो अगर तबलीग का कोड था नोले ना कोरोना वायरस का पर्यावरण के जुड़ से तेरे तबलीग ना बड़ी बिस्तरों के तो तासो बड़े पुलिस तो लोगों ने कतल दकुनेर समेत कटोर पाकिस्तान पर क्वारंटीन सेंटर के 98% तबलीगी जमात नारीना ना जरूर मस्तूरात जनाना मिलमने यही पता की पड़े जरूर द बाहर न रागली द तबलीग जमातुना आगे पता की पड़े जपल मन तेरी तासो वासी से बुतुन कोल के इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान एटली कुवत ते और मुसलमानों मलते और इस्लाम कलाला और इस्लाम चौकेला फ्लंके दे डिंगे दे इच्छा दे सने और तबलीगाने लागे तुल जमा मुहतरम उड़ो याद जरूर का उस्ताद सुबह सो खैरखान इश्ते तबलीग वाला कौन है हमारे उस्ताद सो खैरखान आप उलमा अल्हम्दुलिल्लाह हम खपल वसो के साथ मुताबिक आवाज को जब खपल माने अक्सरियत कर दीना संने और करे तबलीग पूरे हुकूमत रवाने पाबंदी और कोल विरामती से प्रोड्यूसिंग munga au taso de yobal jamal jama yobal barapati o de yobal judakigu ya alam kufar barapati de yobal para jama jo dini tahrikuna Allah rabbul alamin ne yo terapia ko Pakistan ki dawat और तबलीग और मेहनत बा बहार बहाल tri national is bala और रसूल के गश्त में भी द्रे मैस्टरोस के जन्म को मदरसों के अक्सरियत मुसाफिर तलबा निश्चित रहने वाला तहज्जुद बवाक़ के सब तिलावत को बोल नहीं रकाबे दरवाजे वहम रकाबे दीवारों में वहम लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक जब मुंतज़िर रोज़ा मुबारक और आगे जानू न वहम उम्मतिया को तरफ में नबी सलाम और रोज़े सलाम को मुंतज़िर जमा मुहतरमो हालात तदीन मुतकाज़िरी अल्लाह तरफ रुजू कुल बच्चे कुरान तकीनो अल्लाह रब्बुल आलमीन को हम दुनिया खैर उमर नसीब की उन पर आखिरत खैर नसीब की जब गदे मदरसे जो सुबह रमजान फारिग शो लिटूल दस मुबारक हो आओ गदे मदरसे से तुम निगराना दी अभी दस मुबारक हो को नस्पास पारे मेहनतुन दा सफारिश खान से दास जमीन खान से शेख जमीन खान से दास अब्दुल खान से ताकुल सुपर ज़मूरुना दी दादी पर हिम्मत बाने ना बची दा कुरान करीम को सआदत बाने सआदत मंशू अल्लाह रब्बुल आलमीन दे ज़मून उस्तादो दा बची दा कुरान करीम हाफिज़ान आलिमान जोड़ की और ज़मून आरज़ू और तमन्ना दादा जिदे महल्ले और दी किड़ी बाहर हो के कुरान करीम हाफिज़ जोशी अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।